السلام علیکم دوستانو. نن تاسو ته په انویټ کې د یو فالټ یعنی انډر ولټیج فالټ کله چې د تاسې په انویټ کې یو فالټ راځي نو د دې د یو فالټ د لرې کولو او ختمولو طریقه درته ښیو. نو شروع کوو په دې باندې. لاور به دلته تاسې دا پروګرام بټن ووایاست د فی آر جي بټن دلته چې هر شی راغلل. اوس خو دلته په دې کې مثلا پی بی ده نو پی سی یا پی صفر هر شی چې راغله پی 2 پی 3 یا پی 1 پی 8 هر څه چې راغلل د دې دوو بټنو په مدد سره به دا لاندې باندې تاسې پورته لاندې بیایي. زه راځم دا د دې ځینې اوس زه راځم پی بي ته نو لاندې بټن به داسې کته کلیک کله مې چې دا کلیک کړه راځو کوم ځای ته پی بي ته. کله چې پی بي ته راغلو دا ډیټا بټن پې کلیک کوو. کله چې ډیټا بټن کلیک کړه دلته اوس راغی پی بي 00 راغی. پی بي 00 راغی نو دا څه شی کوو دا پی بي 0 دا صفر کوم څه غورځي دا کوم چې ته رسوو په دې د دې پورته وکتور په مدد د دې بټن په مدد باندې څلور ته رسوو. کله مو چې دا څلور ته ورسوله دا ډیټا انټر په کلیک کوو. کله چې ډیټا انټر په کلیک کوئ نو دا پی بي 0 څلور چې ده دا په 15 کې ولاړ ده. سلسله دا رینج یې ده د دې له 80 څخه تر 110 پورې. نو دا تر اتیا پورې پورته کوي. بیا ډیټا انټر ووایاستئ. که چیرې چالانه کوي که چیرې بیا دا د یو ټریپ کې راغی بیا دلته پی بي 4 ته راغی اتیا ولو ور 15 اتیا کوئ. داسې کله موږ تاسې 15 اتیا کړل بیا ډیټا انټر بټن بیا انشاءالله مشکل حلیږي ځکه چې له اتیا څخه تر 9 پورې په دې برخو کې دا د یو ټریپ له منځه ځي. که چیرې مو بیا هم دا د یو ټریپ له منځه نه لاړی نو بیا به دلته پی بي 4 ته لاړ شئ. پی بي 4 ته چې راغلی نو دا به بیرته څو ته بوځي 95 ته. کله چې 95 یا 90 ته راولي. مخکې موږ 15 ته کړی وو اوس یې 90 ته راولو. ډیټا انټر بټن کلیک کوو نو د یو ټریپ به د تاسې له منځه لاړ شي خو د اوبو فشار ورسره چې کېږي کمیږي. کله چې تاسې دغه د یو ټریپ له منځه وړئ نو دا پی بي 04 ته به راسئ دا 55 به له 80 وځي دا نمبر چې کوي پورته کوي. کله چې دا پورته کوي انشاءالله د تاسې د یو ټریپ مسله به څه شي حل به شي. خو یوه خبره یوه یادونه باید وکړم کله چې تاسې د پی بي 04 یا پی بي 4 سیټینګ ورپورته کوئ نو د اوبو فشار یو څه کمیږي.